زه د خپل طرف نه د شبقدر تحصیل د ټولو عوامو طرف نه د شبقدر تحصیل څومره دلته سوشل ورکرز دي د هغې د طرف نه څومره نور کمیونټیز دي اسپیشلی د سپورټ کمیونټی نه او بیا هغې کې چې څومره کرکټرز دي د هغې د طرف نه زه د شبیر حسین پیپړی او د هغې چې څومره فیملی ممبرز دي د هغې څومره کمیونټی د پیپړی فیملی د هغې ډیره ډیره شکریا ادا کوو چې هغې په خپل مصروفیاتو کې موږ سوچ کوو موږ ته دلته ټایم نه ملاویږي او د هغې زموږ نه په 100% زیات کارونه وي په هغې کې هغې دومره ټایم وباسي او د دې چې د اولس ته ښېګړې او د پرمختګ دپاره خپل قدمونه اوچتی نو زه هغې ته خراج تحسین پیش کوم او زه هغې ته دا یقین دهانی ورکوم چې انشاءالله کومه د محبت د قوت او ستاسو د امداد کومه سلسله د شبقدر عوامو سره ده دا صرف او صرف تاسو الله رضا له شروع کړې ده د دې بدله یا د دې ریوارډ دا زمنګ خلق نشي درکولې خو ان شاء الله د الله نن امید دي چې تاسو سره د ډیرو کندو د ډیرو بیوسو د ډیرو عجزو او د ډیرو مسكينو خلکو دعاګانې دي دا غي په وجه باندې به ان شاء الله تعالی تاسو چرته هم خکته نه راولي تاسو په عزت کې به کمی نه راولي او الله تعالی به دنیا کې کامران او کامیاب کوي او آخرت کې به کامران کامیاب بالکل خ کافی ټیلنټ دي زه خو په فخر سره دا یو خبره کوم چې زمنګ په پښتون قام کې کم ټیلنټ دي الحمدلله دا په ایچا کېم نشته دی او موږ وسم په داوی سره دا وو کته سو وسم ګوره د پاکستان کا کم قامی کرکټ ټیم دی په هغه کې به د نیم نزیات کلاړیان هغه د خیبر پختون خاصه تعلق ساتي او بیا زه د چار سدی یا د شبقدر یا د مومندو په حوالی سره ویم نو ما وختي مو وی چې رزه هفته مخ کې تلو ما یو د فوټبال ټورنمنت شوو چې په هغه کې کم ټیلنټ ما کتلو نو زه داوی سره دا خبره کوم کده دی کلاړیانو لګ دی ته یو پلیټ فارم ملو شي او د دې سپورټ وکړي شي او حکومت دی طرف ته توجه ورکړي هر څه د ګورنمنت د سایډ نه هم کیږي چې دې کلاړیانو ته توجه ورکړي نو زه یقین سره ویم چې دا کلاړیان د نېشنل سطح نه بلکې د انټرنیشنل ټیمونو کې به ان شاء الله د لوبېدو قابلیت ګراوند سیدی دا خو ډیر زیات د سپورټس لپاره ضروری دی او بدقسمتۍ نه چې څومره ګراوندونو هغه رو ته رو خلک یا هاوسنګ سوسایټي کوي یا په هغه کې خپل آبادی کوي یا نور څه کیږي نو سپیشلی زمونږ په دې سلسله کې د خپل ایم این ای صاحب ملک انورتاد صاحب نه او زمونږ ایم پی ای صاحب دی عارف احمد زی صاحب چونکې دواړه د شبقدر سره تعلق ساتي دا هم د هغه کارنامه ده دا هم د دې حکومت په کم گذشته چې کم ټرمز په هغه کې منظور شوی دی شوی دی خو هغه موږ دا یو مطالبه کوو چې کم از کم که هر یونین کونسل کې نشي کېدلې نو کم از کم د دوو یا د درو یونین کونسل د مشترکه د یو ګراوند زی چې دغه حکومتي سطح باندې منظور شي چې په هغه کې فوټبال کرکټ بیډمنټن مختلف قسمه لوبې کېدي.